چا سوال کړی دی چې مفتی صاحب محترم د جمعې د دویم اذان دا جواب ورکول شته دی که نشته دی؟ یو دا یاد ساتئ که سړی زړه کې ورکړي خیر دی، خو ده باندې دا لازم نه دی، د نورو اذانونو لازم ده چې ثواب پکې زیات دی. حدیث مبارک کې راځي کوم سړی اذان ووري او مؤذن اذان کوي بیا دې جواب ورکوي بیا نفس دې دوه ووي، حدیث مبارک کې راځي ده باندې جنت واجب شو. هله مرا نو ویدم بشته او فضایل هم شته، خو دا کوم د جمعې دې مزانی که دې جواب سړی ور نه کړي نو ګناهګاریږي، نو خو توجه سره اورېدل د دې لازمي دي. اذان او اقامت کې فرق څه دی مفتي صاحب؟ فرق پکې اذان او اقامت کې درې غټ فرقونه درته ښیم. غټ دا یاد کوي چې کله بیا چا پسې اقامت کوي نو خلک به وایي چې دا څوک ولا ده، خو د علماو په رنګ اقامت وکړه، طالبانو په رنګ اقامت یې وکړه، زموږ مرګري د اقامت او د اذان فرق ور نه کړي. د اقامت او اذان کې درې غټ فرقونه دي. نمبر یک فرق دا دی چې اذان به خوشوازې سره او اذان چې کوم دی مدم روبه کړي، مطلب الله اکبر الله اکبر دا جوړه به ووایي، بیا الله اکبر الله اکبر بیا به داسې جوړو. او په اقامت کې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر سرور ونه په یو سره دی. خلم را زموږ خلک دلته په خوی جوټګیټ وي او خوب ګیرې به سپینې وي، او اذان او اقامت به دواړه یو رنګ کوي. نو فرق یې یو دا شو. دویم فرق یې دا دی چې اذان به په آرام او دا به اقامت به لږ زر کړي. الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله. او دریم فرق د الفاظو سره دی چې دې کې قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه، زموږ خلک قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه حتی سوي قد قامت الصلاه بیا به صبر پکې وکړي، نور اقامت کې صبر نشته یو ځای دی، بیا دویم قد قامت الصلاه بیا به پکې دا بشتې ځای ور لیکلی. د واده نه پس مفتی صاحب محترم د واده نه پس خدا څومره وخت پس مور کړه تللی شي؟ چې مور پلار یې ژوندی وي نو هفته کې یو ځل پکار ده، چې مور پلار یې ژوندی وي هفته کې یو ځل، چې مور پلار یې وفات شي نو بیا کتابونو لیکلي دي چې کال کې یو ځل بیا خیر چې لاړ شي، او چې ښه به دی بیا خو پرېږدی خامخا. بعض خلک قسم خوري چې یاره د ما د زوی په سر قسم وي د ښځې په سر قسم وي. ګوره چې د پښتانه قسم خوري خو دې تفصیل درته څه بیانوم، دا قسم داسې نه دی، دې معنی دا ده، دې قسم معنی دا ده چې الله دې زما دا بچی غر کی که زه به داسې کوم، دا خیره ده، دا قسم نه دی، نیت داسې کول پکار دی. او که سړی داسې قسم خوري چې زما د زوی په سر قسم وي دا قسم کیږي نه، دې کې د شرک خبره راځي، د الله د ذات نه الا بل چا باندې قسم نه کیږي. بعض علماء قرآن عظیم الشان هم یاد کړی چې بدیم قسم مه کوو، خلمرا نام د قسم د پاره صحیح نه دی، صرف د الله ذات صحیح دی. نو چې کوم پښتانه د بچی په سر د ښځې په سر قسم خوري د دې معنی دا ده چې دې الله غر کی زه به کما دا کار داسې کړی وي، ښه د دې معنی داسې ده، لیکن د بچی په سر باندې قسم نه کی سړی به ګناهګاریږي الټه. ښه مفتی صاحب سړی په پنځنی رکعت کې سورې فاتحه ووایي او دویم رکعت کې بیا ودرېږي نو بیا فاتحین مخکې بسم الله شته که نشته؟ نو ګومان صاحب یو کتاب دی دا شیخ څه نوم یې دی نماز اهل سنت والجماعه، دا چې وایي دي کې دا ټولې خبرې موجود دي، خو یو خبره پکې کوم تاسو تپوس کړه دا پکې شته، دغلته بسم الله ویل دا مسنون دي مستحب دي، یعنی بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین بیا او اعوذ بالله چې کوم تاسو ته ما سهار کې مسله سنا کړې او شمالي کوبرا کې چې کوم سړی ته وسوسې راځي نو هغه دې پکې ویلې شي، هغه دې هر رکعت کې درېږي اعوذ بالله دې ویل، ډېر ورته وسوسې نه راځي که تاسو ته یادې سهار جمعې ته راځي الله. او بل چې کله الحمد ختم شي سورت شروع کیږي دلته مستحب ده، دلته کتابونه لیکل مستحب ده چې ولد الضالین امین اوس قلهو شروع کې بسم الله وي، د امام شافعي رحمت الله علیه بنسبت باندې لازمه ده. استاد جی د پوزې نه ویښته ویستل پکار دی که پکینچی اغوستل پکار دی؟ ستا خوښه ده چې په کوم باندې باسې، دواړه جایز دي ښه، خو یو خبره یاد ساتئ دي نوسي باندې ویستل نه دي، دې کې یو مسله ده که چاردان دې کړي وي او نوسي باندې ویستو پوزې نه ویښتو بس دا سړي له زور ورکوي، نو که هوا دنه خارجه شوه نو بیا به دوباره چاردان کوي. اکثر سړی پوزې نه ویښتو بس ډېر زور ورکوي،
دې سره کم کمزوري وي د ګړې کې دړوي یا سم سره وي درته هغه به نه خارج شي وي بیا به دوباره د یخنه کې ودس کې ښه چې تاسو کړه کار چې قبرستان کې په تیز आवाज سره تلاوت کول یا روټه خورل لټم کې بسم الله په تیز ویل چې روټه شروع کې یا مسجد تر دننه کېږي الله مفتح لي باب رحمت کدا دعا په تیز باندې ویل دا ټول چې کم د نیک کارونه دي دا په تیز باندې کول دغه خدریا شتنه د ګلاو په گنيشته دا تاسو یې کړی ګوره جی انما الاعمال بالنیات ټول دارومدار چې کوم د پنیت باندې دي کته په دې نیت باندې دا د جمعه تر باندې کې دوه په تیز باندې وې چې ردی بل مسلمان ته یاد شي نو الله به اجر درکړي او کته په دې نیت باندې دا دوه تیز وې چې رزي وې مو دې نه وې ځل سیمه او در نه ورزي دا خو یا کاری ده په داس په کته دې ډبل نه غلي خاله مراغه ودانې دې کول پکار دا بسم الله وې روټه نمخ کې یره زما دې ماشومان ته زما دې بیبی ته زما دې والد سره تیار شي و دې موي دا خو خبره ده ستاسو وجه نه بل د خیر رسی او که چېرته ته په دې نیت باندې وې چې زه وې مو دې نه وې دا ټیک خبره نه ده الله تعالی دې موږ ته په دې باندې عمل کولو بل ته رسول توفیق